هغې باندې ځوانه کې د ځوانۍ راختې دي په زړه باندې مې یو څلوېښت پولۍ راختې دي په سپین مخ کې جانانه دا ستا سرې شونډې ځلیږي په سپین مخ کې جانانه دا ستا سرې شونډې ځلیږي په بوټي د ګلاب کې سره غوټۍ راختې دي جړلې ما تپوسو کو د حد نه زیات خفه شوم جړلې ما تپوسو کو د حد نه زیات خفه شوم دوه بنې په ښایسته ښکلې جینۍ راختې دي خاپیري په چغه چغه ستا د حسن ترانې وی خاپیري په چغه چغه ستا د حسن ترانې وی کوی قاپ نه د غره سر ته خاپیرۍ راختې دي شوه مورې پې شکمنه چې دا ده په چا مینه شوه مورې پې شکمنه چې دا ده په چا مینه بېګا یې د بړستنې نسلګۍ راختې دي ویلې چې خاکساره تر څو مونږه به جدا یو ویلې چې خاکساره تر څو مونږه به جدا یو جړلې زموږ زړونه تر مرۍ راختې دي په زړه باندې مې یو څلوېښت پولۍ راختې دي هغې باندې ځوانه کې د ځوانۍ راختې دي په زړه باندې مې یو څلوېښت پولۍ راختې دي په سپین مخ کې جانانه دا ستا سرې شونډې ځلیږي په بوټي د ګلاب کې سرې غوټۍ راختې دي جړلې ما تپوسو کو د حد نه زیات خفه شوم دوه بنې په ښایسته ښکلې جینۍ راختې دي خاپیري په چغه چغه ستا د حسن ترانې وی کوی کاپ نه د غره سر ته خاپیرۍ راختې دي شوه مورې پې شکمنه چې دا ده په چا مینه بېګا یې د بړستنې نسلګۍ راختې دي ویلې چې خاکساره تر څو مونږه به جدا یو جړلې زموږ زړونه تر مرۍ راختې دي په زړه باندې مې یو څلوېښت پولۍ راختې دي غزل خاکسار صاحب وایي چې زرې زرې زړه کې ارمان به دروړم زرې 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 زړه کې ارمان به دروړم او که رضا نه شوې نو قرآن به دروړم واه ډېر زبردست زرې زرې زړه کې ارمان به دروړم او که رضا نه شوې نو قرآن به دروړم او یاره چې ته پې خوشحالېږې نو هغه به وکړم یاره چې ته پې خوشحالېږې نو هغه به وکړم او په سپین کفن کې درله ځان به دروړم واه ډېر زبردست او ګوره چې سوی تابعدار دی یم غلام دی یم ګوره چې سوی تابعدار دی یم غلام دی یم زه ستا دپاره خوشحالي د ټول جهان به دروړم واه ډېر زبردست او په ما یقین وکړه مین در باندې ډېر یم اشنا په ما یقین وکړه مین در باندې ډېر یم اشنا که یقین نه کړې نو یقین د خپل ایمان به دروړم واه ډېر زبردست په ما یقین وکړه مین در باندې ډېر یم اشنا که یقین نه کړې نو یقین د خپل ایمان به دروړم او ما لیوني حسرت تر اوسه ګیلې کړي نه دي ما لیوني حسرت تر اوسه ګیلې کړي نه دي او اشنا چې دې وار له درځم درله خفګان به دروړم واه ډېر زبردست که رضا نه شوې نو قرآن به دروړم زه خو ملنګ وم ما به ستاسو دروازې ته کتل زه خو ملنګ وم ما به ستاسو دروازې ته کتل تاله به درالم خو تا به آینې ته کتل واه ډېر زبردست تاله به درالم خو تا به آینې ته کتل او په زړه ظالمې څومره سختې پیغورونه راکړل په زړه ظالمې څومره سختې پیغورونه راکړل ما به هیڅ نه وي ما به خپلې یارانې ته کتل په زړه ظالمې څومره سختې پیغورونه راکړل ما به هیڅ نه وي ما به خپلې یارانې ته کتل او قسم دې کړی و چې ستا یمه د بل به نه شم قسم دې کړی و چې ستا یمه د بل به نه شم ښه دې دوکه کړم ما به ستا هغې وعدې ته کتل او لاړم په نشو او شوګیرو دې سر کړم لاړم په نشو او شوګیرو دې سر کړم تا چې پرېښودم نو ما به میخانې ته کتل لاړم په نشو او شوګیرو دې سر کړم تا چې پرېښودم نو ما به میخانې ته کتل او د لیوني حسرت په زړه باندې غمونه ډېر دي افسوس په دې کوم چې ما په زمانې ته کتل دا شعر دی زمونږ ملګري ارشد خان ته ډالۍ وي چې باور دې په واده وکم خراب شم تل مرضی چې زه د زړه وکم خراب شم بېغمه یار ټپو سره ګډا کوي زه خو چې ټپه وکم خراب شم بعضې خلک یار چینیني نو خراب وي زه د یار چې تماشه وکم خراب شم تیز باران دې د یادونو په ما راشي ستا په کلي کې چې شپه وکم خراب شم ته چې وایې په هر جوړ مې زړه نه لرکا
خاکسار سو کم نشو کم خراب شم تل مرضی چې زه د زړه وکم خراب شم چې باور دې په واده وکم خراب شم تل مرضی چې زه د زړه وکم خراب شم بیغمه یار ټپو سره ګډا کوي زه خو چې ټپه وکم خراب شم بعضې خلک یار چینیني نو خراب وي زه د یار چې تماشه وکم خراب شم تیز باران دې د یادونو په ما راشي ستا په کلي کې چې شپه وکم خراب شم ته چې وایې په هر جوړ مې زړه نه لرکه خاکسار څه وکم نشه وکم خراب شم په دلو دلو غمونه سړی وژني په دلو دلو غمونه سړی وژني بې جانانه اخترونه سړی وژني زه لا ښه وم لیونی شوم مړ نه شوم زه لا ښه وم لیونی شوم مړ نه شوم ستا شنې سترګې شنه خالونه سړی وژني مړی وکي خور بوډا ته حواله کی مړی وکي خور بوډا ته حواله کی په سوره کې خو دارونه سړی وژني په پنجاب کې وبا راشي خلک مړه شي په پنجاب کې وبا راشي خلک مړه شي پښتونخوا کې جیدادونه سړی وژني زر د مور به مې په خپلو لاسو مړه کی زر د مور به مې په خپلو لاسو مړه کی څه خاکساره ستا شعرونه سړی وژني بې جانانه اخترونه سړی وژني په دلو دلو غمونه سړی وژني بې جانانه اخترونه سړی وژني زه لا ښه وم لیونی شوم مړ نه شوم ستا شنې سترګې شنه خالونه سړی وژني مړی وکي خور بوډا ته حواله کی په سوره کې خو دارونه سړی وژني په پنجاب کې وبا راشي خلک مړه شي په پنجاب کې وبا راشي خلک مړه شي پښتونخوا کې جیدادونه سړی وژني زر د مور به مې په خپلو لاسو مړه کی زر د مور به مې په خپلو لاسو مړه کی څه خاکساره ستا شعرونه سړی وژني غزل لکه نه خاکسار صاحب و چې تا د وادو نه په وادو منکر کړم تا د وادو نه په وادو منکر کړم تا د وادو نه په وادو منکر کړم هم دې په ډېرو بېوسو منکر کړم واه ډېر زبردست تا د وادو نه په وادو منکر کړم هم دې په ډېرو بېوسو منکر کړم او داسې ګزار دې راله راکړو مړه هم دې د خپلو هم پردو منکر کړم واه ډېر زبردست داسې ګزار دې راله راکړو مړه هم دې د خپلو هم پردو منکر کړم اوس راته یو سړی رښتیا نه ښکاري اوس راته یو اوس راته یو سړی رښتیا نه ښکاري زه دې د نورو یارانو منکر کړم واه ډېر زبردست اوس راته یو سړی رښتیا نه ښکاري زه دې د نورو یارانو منکر کړم کما جړل ستا په غم مې جړل کما جړل کما جړل ستا په غم مې جړل زه دې په خپلو اسویلو منکر کړم واه ډېر زبردست کما جړل ستا په غم مې جړل زه دې په خپلو اسویلو منکر کړم او د لیوني حسرت د ژوند د چرتې لرې لاړ شه د لیوني حسرت د ژوند نه چرتې لرې لاړ شه تا خو په ژوند کې په سیالو منکر کړم سمدستي پې ورمین شوم چې مې څنګه ولیدا په واده کې یو جینۍ وه ډېره ښکلې ښکارېده سمدستي پې ورمین شوم چې مې څنګه ولیدا په واده کې یو جینۍ وه ډېره ښکلې ښکارېده سور سپین مخ یې نیولی و ګلاب نه هم ښایسته وه یو دنګ خاخو ختلی او د عمر نه وړه وه قصه مې ماښام وکړله زر خپلې خوږې مور ته په هر حال یې ماله وکه ته لاړه شئ کور ته وچمورې دنګه د په شانتې د ملخو واده کې کریم مګلي و یو نیم کیلو په مخو زویه توره چنګڼۍ د مور مې ډېره قارېده زویه توره چنګڼۍ د مور مې ډېره قارېده په واده کې یو جینۍ وه ډېره ښکلې ښکارېده ما وې مورې ښه ښایسته ده ته نه یې کې بانې کې په غریب کور کې اوسېږي لالچ ته د پیسې کې زه ځان به درته مړ کړم که یې نه غواړې دا واوره نو مور مې راته وویل بچې د شیطان ماوره ته بیا به ډېر خفه یې د واده نه پس پسه کې ما وویې مالی وکه ته زما سره کښه کې زه هم ډېر ورته خوشحاله چې ډولۍ تیارېده په واده کې یو جینۍ وه ډېره ښکلې ښکارېده واده چې زما وشو بیا به هر وخت خفه وم واده چې زما وشو بیا به هر وخت خفه وم بیا به نه وم په کور کې سروزه به واوزوم ټول لفظ په لفظ رښتیا و مور ویلې چې و څنګه دا ټول د کریم زور و حقیقت کې و بدرنګه تندیله مې پړق ورکو بیا قصه شوه مزیداره یو میاشت پس د واده نه چې شوه میک اپ نه قلاره ته یقین په الله وکه ورځ په ورځ به تورېده او په واده کې یو جینۍ وه ډېره ښکلې ښکارېده زبردست نصیحت ته مې د زړه نه غوږ کېده زما روره مخې ګورئ پوندې نه هلکان خو ویشم کوره خبره د مور نه اوري بیا زما شانتې خفه وي
بازاري د خار جنۍ وي ګزجبه یې اوږده وي سخر ټوپک را پسې راوړو ما ویل دادا په خیر سخر ټوپک را پسې راوړو ما ویل دادا په خیر وی خاکسار څوک دی هوتی ما وی نوم مې دی خپل هیر ښځې لاس مې کوله وړته د پلار مخ کې اڼېده په واده کې یو جنۍ و ډېره ښکلې ښکارېده سمدستي پې ورمین شوم چې مې څنګه ولیده په واده کې یو جنۍ وه ډېره ښکلې ښکارېده دا یو لور تلي د خپل مور کره فریاد کې خپل مور ته وایي خواښې زما تندر یو عذاب دی یو بلا ده مورې بېنظیره خو صحیح خواښې زما ده هره میاشت پیسې راکوي نور بلها سودونه کوي خبر نه په ما باندې د مینې بارانونه کوي اصلي خواښې سود نه کوي د لوړ صرف ګزارونه کوي لمسون کوي خپل زوی ته زندگی زما تباه ده او مورې بېنظیره خو صحیح خواښې زما ده د سخر به درته څه وویم ګورېږي او قارېږي په کور کې کټ ستړی کو خدای نه ستړی کېږي او ټوخ ټوخې راښکړي یو ملاړې یې بهیږي کاش سخر مې زرداري وی څومره ښکلې یې خندا ده مورې بېنظیره خو صحیح خواښې زما ده 140 بچو سره 8 میندرورانې دي ګیر پیر شکرداره او په مخه را روانې دي شپږ زما لیورونه همدومره مې یورانې دي 5 شپږې واړه دي کورې نه دی اشارګاه ده مورې بېنظیره خو صحیح خواښې زما ده خاون می بیروزګاره دی نشې کوم لوپر دی نشې کوم لوپر دی رنګ تور دی غټي شونډې بل پوزه کې ټاکور دی ما نشل کاله دی مشر نیولې کټا سر دی جاهل دی امپړه دی لهجه ډېره سخا ده او مورې بېنظیره خو صحیح خواښې زما ده خاکسار وایي په هر څه کې مخکې نه چانبین ښه دی جینۍ هم ښکلې ښه ده هلک هم ښکلی سپین ښه دی تپوس د لور نه ښه دی عمل پکې بدین ښه دی مرضي کوئ د لوڼو دا هم خوښه ده الله ده مورې بېنظیره خو صحیح خواښې زما ده د غزل له مخکې راته یو څو شعرونه ویم چې زما دې ماتې حوصلې ته ګوره زما دې ماتې حوصلې ته ګوره خدایه دا زه څه کوم هغې ته ګوره زما دې ماتې حوصلې ته ګوره خدایه دا زه څه کوم هغې ته ګوره او د خپل ښایست ته زوره څه خبرې کله ناکله آینې ته ګوره د خپل ښایست ته زوره څه خبرې کله ناکله آینې ته ګوره هم یې مین کړم هم یې راکړه هم یې واغستله او د رب کارونه او جلوې ته ګوره هم یې مین کړم هم یې راکړه هم یې واغستله د رب کارونو او جلوې ته ګوره غزل خاکسار صاحب چې ماله د ژوند د خوشحالۍ راوله ځکه نو ورشه لیونۍ راوله او زما جنت زما قبله چرته ده ماله مې مور زما ابۍ راوله او زه ډېر بېوسه یم مالکه خدایه زما حساب د زندګۍ راوله او که داسې نه وي نو ازار کومه بیا خو عذاب په دنیاګۍ راوله چې دی په سخته کې په کار را نشي شړق دی په داسې رورغلۍ راوله او زه لیونۍ حسرت په هیڅ نه وایم ربه پناه د بېوسۍ راوله او ماله د ژوند د خوشحالۍ راوله او خاکسار شل ځکه نو ورشه لیونۍ راوله دروغ اختیاري دراتلو وارې غزل لنډې اوږدې وي د وصال لېټې غزل کله شرابي سترګې وړې غزل کله په خندا کې ننګې مړې غزل اصل کې دا درې غزلې دي چې شریک بیا غزل یو دې پیدا یخت بل ځواني بل ما درته
چې دروغجن وي ښکلي ما درته ویل